یو پرویزی الکو اس کو مسلمان شوی دے او دا اغا چې بهر په برتانیې کې اوسیدم نو اغا ما سره یو ځل چا درس لرا وس وی دا معراج او اسراء چا هو پوی کړه وی په دې قران مجید کې دا تاسو د معراج کومه خبره چې تاسو کوي دا په قران مجید کې نشته خدا تاسو چې بشه د مسجد اقصا نه بره وای او بیا اول اسمان کې دا ولید او په دویم اسمان کې دا ولید او جنتی ولید او دوزخ ولید وی دا په قران کې نشته نو زه پوی شم چې دا پرویزیانو خطا کړی بیماری باندې پویدل ضروری دی نو بیا علاج وسان وی ما نشته ما دارا ته وای چې منځونه سو دي وی منځونه پنځه دي ما په قران مجید په کوم آیت کې دي چې منځونه پنځه دي دا پنځه ټکه په کوم آیت کې دي یو پرویزی الک وو اوس مسلمان شوی دی او دا نو اغا زه چې بهر په برتانیه کې اوسیدم نو اغا ما سره یو ځل چا درس لرا وست ما ته بیا قصه وکړه وی ما چې زاړو چا درسونه اورم نه بس ما ته پته ده دا تاسې فضول نو بهرحال چا به ورته ویلي چې زه ته راشه دا یو قسم یو ځل مات که یو درس واوره نو که بیا نه اوري نو ما نو یو ځل درس لرا نو بیا به تقریبا سل څه د پاسه سل میله به بیا درس لبراته د جمعې او د هفتې درس نو بیا ما نه یو ځل سوال وکړ په لاره روانو په ګاډي نو سوال را نه وکړو یاره چې زه یو تپوس کوم ما وایه وی دا معراج او اسراء چا خو پوی کړی وو معراج وی په دې قرآن مجید کې دا تاسو د معراج کومه خبره چې تاسو کوئ وی دا په دې قرآن مجید کې نشته په قرآن کې چې کومه خبره ده هغه خو دا ده چې سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى دا خبره په قرآن کې ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په یو شپه کې د مسجد حرام نه مسجد اقصا ته لا خدا تاسو چې بسید مسجد اقصا نه بره وای چې بیا اندر پای بیا ولا دارا لا براق راغه او یا اندر پای را لا او بره وخت او بیا اول اسمان کې دا ولیدو په دویم اسمان کې دا ولیدو جنتی ولیدو دوزخ ولیدو و دا په قران کې نشته نو چې دا دومره اهمه خبره ده نو دا په قران کې ولې نشته او په قران کې چې کومه خبره ده هغه هم دغه ځای پورې ده چې اله المسجد الاقصى نو زه پوه شوم چې دا پرویزیانو خطا کړی بیماری باندې پوهېدل ضروری دي نو بیا علاج وسان تشخیص ضروری دی او چې په سوال څوک وکړي نو ته دغه په دغه سوال نه بیماری معلومیږي دغه سوال نه بیماری معلومیږي نو چې هغه بیماری سړي ته معلومه وي او سړي تجربه وي نو بیا پته لګي سړي ته او الله تعالی د سړي مدد هم کوي یوازې په تجربه خو کار نه کیږي نو ما ته دغه بیماری فورا معلومه شوه نو الله تعالی زما مدد وکړو هغه نه ما یو سوال وکړو ما ستا د سوال جواب به درکړم خو ستا نه یو تپوس کوم وی ما نشته ما دا راته ووایه چې منځونه سو دي وی منځونه پنځه دي ما په قرآن مجید په کوم آیت کې دي چې منځونه پنځه دي دا پنځه ټکه په کوم آیت کې دي وی با زه په خبره زهینو وی زه په خبره پوه شوم ما زه تاته تفصیلات ویم خیر ما وی چې قران مجید کې دا پنځه منځونه خدا خود معراج تحفه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې معراج ته لاړو نو دا هغه ځای نه چې تحفه مؤمنانو لرا وړه نو سیر راوړو پنځه منځونه ولا راوړو او هلته کې خدا منځونه پنځوس ته خو موسی علیه الصلاة والسلام په موږ باندې زړه وسیزو نو بار بار نبی علیه السلام ته وی چې زما امت ډیر بیکاره وو هغې نشي ادا کولی نو ستا امت به څنګه ادا کړي نو دا منځونه الله تعالی ته ووایه چې کمې کی نو رورو یې کمول کمول نو د لس پنځوس نه سو جوړ شو او الله تعالی وی چې الحسنۃ بعشر امثالها نو د پنځو منځونو په ځای به ولزه ثواب د سو ورکوما د پنځوس تو نو دا تحفه ده کوم ځای نه راغله ما یې ګوره چې سړی یو ځای له تلی نه دی چین له تلی نه دی نو د چین توتی ده کوم ځای نه راوړ خو چې د چین نه توتی راوړ او تا هغه توتی منې نو د دې معنا دا ده چې ته به دا منې چې د چین ته تللی وو لورې ته چې لاړ نه او واوره نه ده دا واوره لکه دا په د غر واوره په دې بازار کې خرڅېږي نو دا هغه د ماشین واوره خو نه ده ماشین واوره نه ده نو دا به لازما دلته خو راورېدلې هم نه ده نو ته به په دې نه پوهېږې په دې عقل به نه پوهېږې سړی به خامخا چېرته تللی لورې ته تللی او د لورې نه دا د غر واوره راوړې ده او که ته دا نه منې چې څوک لورې ته تللي دي نو دا به راته څنګه ثابتوې چې دا غر دا واوره اوس د دې ځای کې د کوم ځای نه راغله
دا مسئلہ بتا سنگا حل کے نو دا خبر حل کول آسان شو سو چی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم منے چی پینزم انزون دی نو دا با منے چی دا پینزم انزون دا معراج نرا وڑی ہو نو معراج تا تلے ہو سکے را وڑی ہو کن بیا مائی چی تچا پا دے خبر نی پوئی کرے نو پویا پا دے خبر با نزان پوئی کا چی قرآن مجید یوازی دا قرآن اہمیت نبیانی دا حامل قرآن او دا معلم قرآن اہمیتم بیانی پر یہ قرآن کے بین السطور ہم او پا بالکل پا واضح ہو تک ہم دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم شان او مقام بیان کرے رہے راوالا سنت کی آئینی حیثیت راوالا و دا مولانا مودودی رحمہ اللہ نتا تو بیا خی چی قرآن مجید شان سدے دا پیغمبر شان سنگ رہے پیغمبر معلم دے پیغمبر حاکم دے پیغمبر شارع دے تو دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دا مختلف حیثیتوں نے چپدی قرآن کے بیانی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیتا ویسلمو تسلیما پیغمبر شانتا تسخ کاری دا خلق دا فکر ہے جب بس قرآن کتاب دے جب قرآن کی جسے دینو دا ٹک دی او دا پیغمبر شان خوب دے یو معلمو یو مدرسو اور آگے خبر ختم شو نجی خبر دا سے ندا تا قرآن نیج دکڑے دا پیغمبر شان فقط یوازی نام بر او پیغام بر پیغام لون کے او یو ناما او یو خط لون کے یوازی دا حیثیت ندے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدلوی حیثیتو ندی یأمرهم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التي كانت علیہم پیغمبر خلیل ویشان نو دا چکے میں خبر قرآن بیان کری اور باقی طول خبر پیغمبر تا پری خودا نو دا دیدہ پارا جستا دماغو کدا کینی چی پیغمبر گو رہے سے ورگوٹ شان والا حیثیت والا شخصیت نہ دے چی تاوی جی بس قرآن پہ اللہ نازل کرو بس یو واسطہ واو یو ذریعہ واو یو وسیلہ وا درار سول او دا پیغام او دا خط درار سول یو ذریعہ واو غیر آور سو باقی منگا پوئی گو کارم پوئی گا نجی خبر دا سے ندا نمونز بغیر دا پیغمبر ننشے کول قرآن کی تو ویچی منز بکاو نا منز بسنگا کی ہم بیا با پیغمبر تا محتاج نو داد ہے تفسیر القرآن بسننا تفسیر القرآن ہے قرآن معنی عمل کے والغوارے نو بیا بسننا او دے بل طرف نم دازان پوئی کا چی پیغمبر دے پا ذہن کی او قرآن دے پا ذہن کی نہیں اللہ دے پا ذہن نو بیا بم خطا کی گئی